محترمو مسلمانانو، نن د جمعې د ورځې ډیره زیاته طاقتوره وظیفه ده در کومه او ډیره زیاته اسانه ده. د ډیرو حاجتونو دپاره ده، د ډیرو مشکلاتو دپاره ده، د هر رنګه مسلو ختمېدو دپاره دا وظیفه ډیره زیاته معززه مجربه پاورفل وظیفه ده. نو کوم مسلمانان چې پریشانو کې دي، پریشانۍ نه ختمیږي، مشکلاتو کې راګیر دي، مشکلات یې نه ختمیږي، دغه رنګې مقاصد نه حاصلیږي، دغه رنګې څه مشکل دی، نو انشاءالله د الله جل شانه په فضل او احسان سره به دا مشکل ستاسو اسان شي. نو علماو په دې وظیفه باندې داسې لیکل کړي محترمو، داسې فضیلتونه بیان کړي دي چې دا وظیفه دا یو اسم اعظم دی. نو کم چې اسم اعظم شي کنه، نو هغې بیا تاسو خبرې په هغې کې کول نه دي پکار. علامه سیوطي رحمت الله علیه دغه رنګې غټو علماء کرام ابن عباس رضی الله تعالی عنه، دغه رنګې محترمو حضرت ابو امام بهلی رحمت الله علیه دومره غټ علماء ذکر کړي دي چې دا اسم اعظم سره کم انسان دعا وغواړي، نو د هغه دعا الله تعالی قبلوي، د هغه حاجت الله تعالی تر سره کوي، د هغه مشکلات الله جل شانه ختموي، د هغه کو د نکاح مسله وي او که د محبت وي او که د نیک اولاد وي او که د رشتې وي، ټولو مسلو دپاره دا ډیره مفیده وظیفه ده. انشاءالله کوم مسلمانان چې موږ سره دي او زموږ وظایف اوري، نو وظایف خو موږ تاسو له درکو، خو د حاجتونو پوره کولو والا موږ نه یو. حاجتونو پوره کولو والا یو رب دی، یو عظیم رب دی چې هغه په خپلو کارونو باندې ښه پوهېږي، هغه په خپل عرش معلی باندې استوا دی او محترمو مو تاسو د هغه اهل و عیال یو. نو کوم مسلمانان چې دا وظیفه وکړي، انشاءالله امید د هغې رب نه دی، کم رب چې په مو تاسو باندې بادشاه دی، نگهبان دی، قادر مطلق ذات دی، زما او ستاسو په حاجتونو، زما او ستاسو په مشکلاتو باندې، نو هغه به انشاءالله زما او ستاسو دا هر څه پوره کوي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډېر معزز و محترم او قابل قدر مسلمانان ورونو خویندو، هغه مسافر کم چې بهر وطنونو کې، بهر هیوادونو کې زندگی تیروي، دغې مسافرو له دې الله تعالی د دواړو جهانونو کامیابی، خوشحالۍ او کامرانۍ ورکړي. الله تعالی دې په ډکو منګلو سره خپلو بیبیانو له، خپلو اهل و عیال له، خپلو بچیانو له الله تعالی دغه مسافر راولي. کوم ته ورسره زنانه دي نکاحګانې نه دي شوي، الله د دې جمعې د ورځې د خاطر الله د هغوی ښکلې رشتې وکړي. د چا شوي الله ښکلي ترتیب سره یې ودونه وکړي. هغه نوجوانان الله چې بې ودونو دي، الله تعالی د هغوی هم ودونه وکړي. الله تعالی هغه بیماران چې ناجوړه دي هغوی ته صحت کامله عاجله نصیب کړي. ډېرو محترمو مسلمانانو، زموږ وظیفه د اسم اعظم ده. اسم اعظم خو ډېرې زیاتې دي، خو چې کوم خاص اسم اعظمې دي هغه راته ذکر کوم، هغې سره تاسو دعا وغواړئ. انشاءالله نن د جمعې هغه مبارکه ورځ ده، هغه بزرګه ورځ ده چې دې کې به انشاءالله امید د الله تعالی د ذات نه دی چې ستاسو په دې ورځ کې دا حاجت، دا مشکل الله تعالی اسان کړي. خو زه راته درې څلور اسم اعظمې هم چې کومې اسانې دي، نو هغه راته ښیم انشاءالله. لومبی اسم اعظم دا دی محترم مسلمانانو، لا اله الا الله هو الحي القیوم، لا اله الا الله هو الحي القیوم. دویم اسم اعظم دا دی محترم مسلمانانو، الحي القیوم، صرف الحي القیوم ها. بل اسم اعظم چې دی الرحمن الرحیم الحي القیوم. بل اسم اعظم دی الحنان المنان بدیع السماوات والارض. بل دی ذو الجلال والاکرام. بل دی لا اله الا الله الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بل اسم اعظم آسان رب. بل آسان اسم اعظم ملک الملک او دا هم الله علماء ذکر کړي دي اللهم. نو محترمو دا ډیر زیات تاسو ته ما وښودل، خو تاسو یا حی یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام، یا حی یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام، دې دوه اسم اعظمو سره تاسو خپله وظیفه وکئ. یا حی یا قیوم
ذو الجلال والاکرام، یا حی یا قیوم ذو الجلال والاکرام. طریقه یې دغه د محترمو چې د جمعې د مونځ نه پس هم وکئ، صحیح شوه. خو د جمعې د مونځ نه پس چې وکئ نو په سجده کې دعا وغواړئ. ښه، دا سجده الله تعالی ته ډیره محبوبه ده چې د خپل رخسار او د خپل تندي او د خپل پوز الله تعالی ته په سجده کې مږي، الله تعالی پې ډیر زیات خوشحالیږي. الله تعالی فرمایي د ټول نه زیات نږدې وخت کې، یعنی نزدېکت ماته انسان هغه وخت حاصلي کله چې دی په سجده کې پروت وي ماته. ښه، نو دا سوچ او سمج سره سجده وکړه او دا سوچ کوه چې د الله تعالی په قدمونو کې الله تعالی چې څنګه شان دی په هغې کې زما سر پروت دی او د الله تعالی زما حاجت انشاءالله پوره کوي. ها، کامل یقین سره، کامل پروسې سره چې الله تعالی حاجت روا ذات دی، الله تعالی مشکل کشا ذات دی. صحیح شوه. بیا چې دی مازدیګر مونځ نفس تاسو په دغه خپل ځای باندې کښېنئ، درود ابراهیمي یو څو کرته ووایئ او بیا یا حی یا قیوم ذو الجلال والاکرام، یا حی یا قیوم ذو الجلال والاکرام، دا بیا دغه طریقې سره ووایئ. ماښام مونځ نه پس هم ووایئ، ماسخوتن مونځ نه پس هم دغه طریقې سره انشاءالله ووایئ. الله تعالی د ذات نه پوره امیدوار یم چې الله تعالی به ستاسو په دې نننۍ ورځ کې کومه چې د مبارکه جمعې ورځ ده په دې کې به الله تعالی ستاسو پریشاني، ستاسو بیماري، ستاسو ناممکن حاجت، ناممکنه پریشاني الله تعالی سر ته ورسوي. موږ ته هم دعاګانې کوي، موږ تاسو ته ډېرې ډېرې دعاګانې کوو. الله تعالی